تکار صاحب موږ سره چې کوم بل خبر دی نو هغه د ریسک یو اهلکار دی، هغې چې کوم دی نو د قربانۍ یو نوی مثال جوړ کړی دی. خپل کور کې هغې واقع شو، خو هغې چې کومونه خپل ډیوټي ترسره کړه او د هغې یو مثال یې قایم کړی. دا بالکل ارشاد صاحب، دا سلوټ پکار دی، سلام پکار دی، چې داسې هم زموږ په ادارو کې ځوانان شته دی. موږ ډېر ګیلې کوو زموږ د پولیسو نه، زموږ د محکمو نه، او زموږ د داسې ریسکي اهلکارو نه اکثر خلک ګیلې کوي. خو هم په دې ادارو کې بیا داسې مثالونه وي چې هغه سړی ولړځي، لکه دا په ثوابۍ کې د اختر دا ورځې وي، نو خلک د یخو ځایونو ته یا نیرونو ته یا سیندونو یا خوړونو ته فیملیز راځي، او مطلب یې چې سیلونو راځي. په ثوابۍ کې درې څلور ورځې وړاندې هغه یو دوه درې ماشومانې ورکې شوې وي په نیر کې. نو بیا دا چې کوم اهلکار دی د ریسکي او ظاهر شاه، نو مطلب یې چې د دې خور هم په حق رسېدلې وه، د هغې مړی په کور کې و، خو چونکې دی په ډیوټۍ باندې و، او هلته مطلب چې ده ته تلل پکار وو پروفیشنلی، دی لاړ. ګینې څوک کوي چې زموږ خپل غم دی، خپل مونږ خو سکار هم نه ملګري ته وختي چې خبره وکړه چې یاره یا او زه لاړم، او زه لږ لاړم که نه، لږ په سر مې لږ درد دی، او یا څه داسې که نه یاره لږ سوک سودا کوم، لږ سوک سودا به ته په داسې ټایم کې تا خو به ته وروستو کې یا به د چوټۍ په ورځ کې. نو ده په دغه ورځ باندې چې یاره ورکر غم شوی دی، خورې هغه پرته ده دې لګیا دی. نو داسې مثالونه د حقیقت د ستاینې وړ دي، د داسې کسانو حوصله افزایي کول پکار دي، او دوی له زه هم چې څومره هم تمغې ولګي خلک نو کمې دي. مونږ خو ورته دوام کوو، سلوټ هم کوو، چې دا مثالونه دي. دا خلک چې کوم دی، دا د نورو دپاره، دا زما دپاره مثال جوړېږي. دا زه خپل زوی ته هم ویلی شم چې داسې یو کس شته دی، لکه دا هغه خلک دي چې ګورې د خلکو د خدمت جذبه هغه په زړونو کې لا اوس هم ژوندی دی. خلک شته دی چې د خلکو سلام ورته پکار، سلام پکار.